داسوي درج درج دي دا بير شاستا خوان كي دوبي دي او مازيگر دي دا خلقو ستوپونو بل كري دي دا ما شام زانو نكجي او خوندور ري لكا دا سادا خلاص وي نان جو گيان بي جوازون بي تاساو ري دا اكبال بي دي او مور راغلي يو او غواړو چې دا درګ په دوبې مو وینو زه له مخه هم راغلی وم خوندور علاقه ده خاص دوبې نه دی اګست کې سپتمبر کې نور خوند کوي